روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د پیغام تلویزیون د پښلمی پروگرام محترم ولیدونکو او کتونکو، دا چې د رمضان مبارک میاشت ده، د عبادتونو میاشت ده، د نیکو اعمالو میاشت ده. څرنګه چې په دې کې عبادتونه ډېر بهتره دي، نیک اعمال پکې بهتره دي، د هغو یادول پکار دي، په هغو باندې عمل کول پکار دي. همدغه راز په دې میاشت کې، په دې مبارکه میاشت کې ډېر زیات واقعات د اسلامي تاریخ کې راغلي دي چې هغه واقعات پیش شوي. د هغو یادول موږ او تاسې ته هم ضروري دي، لازمي ده چې دغه باندې پوه شو. هغه احداث او هغه کارونه چې په دې میاشت کې واقع شوي دي، هغه موږ او تاسې وپېژنو. نو په دې باره کې زموږ سره مولوی صاحب احسان الله ساجد استودیو کې حاضر دی، د هغه سره په دې باره کې خبرې کوو انشاءالله. نو مولوی صاحب محترم، اولنۍ پوښتنه دا ده چې په دې مبارکه میاشت کې کوم داسې واقعات دي، هغه معلوم واقعات چې په دې مبارکه میاشت کې شوي دي، که هغه راته لنډ مختصر بیان کوي. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین، اما بعد، کله څنګه چې تاسو اشاره ورته وکړله چې دا د رمضان مبارک میاشت ده، ډېره د برکت میاشت ده، او په دې کې که موږ وګورو په اسلامي تاریخ کې ځینې داسې واقعات پېښ شوي دي چې هغه ډېر تاریخي واقعات دي. مثال کې طور پر د قرآن مجید نزول ابتدا هغه په دې میاشت کې سره، دغسې ډېر عبادات هغه امر په دې میاشت کې سوی. دغسې بل اړخ ته که موږ وګورو د اسلامي فتوحاتو کې ډېر داسې فتوحات دي چې هغه په دې رمضان مبارک په میاشت کې راغلي دي. د دې مثال غزوه بدر، یو مشهوره په اسلامي تاریخ کې مشهوره ترینه غزوه او د اسلام اوله غټه فتح هغه په دې میاشت کې راغلی. دغسې فتح مکه، مکه فتح سوې هغه په دې میاشت کې فتح سوې. دغسې د جزیرة العرب څخه د باندې که موږ د اسلامي تاریخ وګورو، په اندلس کې ډېرې فتوحات دي چې هغه په دې میاشت کې راغلي دي. او دغسې نور په عالمي اسلام کې داسې ډېر فتوحات دي چې هغه په دې میاشت کې راغلي. زه صرف د یوې خبرې دلته اضافه کول غواړم، هغه دا ده چې اسلامي تاریخ کې چې کوم فتوحات دي، د هغه یو مادي اسباب دي او یو معنوي او روحي اسباب دي. ځکه فتحه، کامیابي د دې حقیقي مسبب الاسباب هغه خو الله رب العالمین دي. که سره د دې چې مسلمانان هغه په دې میاشت کې روژې نیسي، د ورځې د شپې عبادات کوي، د دې سره سره هغو فتوحاتو حاصل کړي دي. نو په دې کې اشاره ده چې په دعا دا یو ډېر عظیمه صلاح ده، او په دې باندې الله رب العالمین مسلمانانو ته ډېرې فتوحات نصیب کړي دي. شخص محترم، ډېر مهم موضوعګانو ته دې اشاره وکړه. ستاسې په دې موضوعګانو کې لومړی چې تاسې اشاره وکړه، هغه هم د قرآن کریم نزول ته اشاره وکړه. د قرآن کریم نزول څه وخت شروع شو، که دغه ته لنډه اشاره وکړئ؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت مبارکه دا وه، کله څنګه چې د ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها په حدیث کې دی، صحیح بخاری کې دا حدیث موجود دی، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې سمخ کې چې پر ده باندې وحی را نازل سي، نبی علیه السلام به د کوره ووتی او د ځان سره به خوراک او چشاک واخستی او په غار حرا ته ورانی. دا غار حرا دا په مکه مکرمه کې دی، او د حرم سره تقریبا پر 8 کیلومتره باندې نږدې یو غر دی، او په هغه کې دا یو غار دی. دلته به راتلی نبی علیه السلام به څو شپې دلته تېرول. د هغه یو خپل سبب و، ځکه د کومه معاشره کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند تیر کړی دی، خصوصا د نبوت څخه مخکې، هغه د جاهلیت دور دی. په هغه کې ظلم، نارواوي، د دې سره سره
شرک بدعات خرافات دا عامو نو نبی علیه السلام براووتی دی دا پارا چه سوچ وی فکر وی پا دی کائناتو کی پا دی دنیا کی او گوری دا اسمانو دا مزکو دی شانتا شتا خود یو عظیم مقصد دا پارا اللہ رب العالمین دا دنیا و دا کون پیدا کرده نو دردی بوری چه نبی علیه السلام پا دی غار حرا کیو او دا یو اشتما شپا دا رمضان مبارک و او جبریل علیه السلام اغرالی او نبی علیه السلام باندی وحی را نازلی کرد نو دا یو اشتما شپا دا رمضان مبارک و او اولنی هغا وحی چه اغا پا دی ملاقات کی رسول الله صلی اللہ علیه وسلم باندی را نازلی سوی دی اغا دا سورة العلق اولنی آیاتون دی چه اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذي علم بالقلم او پدی اولنی آیاتو کمر اگرو دا علم خواهد اشاره دا لوستلو خواهد اشاره دا پدی کم دی خواهد اشاره دا شد دا اسلام دا دین دا دیر دیر زیاد تعلق دی دا علم سر دا انسانیت دا جهالت پدی علم باندی اغا ختمیر دا غسی نورم کم سورتون چی دی اغا پا اول مرحله که چرا نازل سوی دی پاکی سورت المدثر دی سورت مزمل دی او دا غسی نور سورتون و آیاتون دی یا ایوها المدثر قم فانذر و ربک فکبر و ثیابک فطهر و الرجز فهجر دی آیاتو کم رسول الله صلی اللہ علیه وسلم تا امر سوی دی چی تا ولارسا او دعوت توحید دا اللہ رب العالمین دا یوالی دا اللہ رب العالمین دا عبادت دا اسلام دا پیغام را واخلا و کائنات و دنیا تی ورسو او دا غسی یا ایوها المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا پا دی که رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دا امر سوی دی چتا دا شفیع عبادت کوا قیام اللیل کوا نو دا اسلام پا غا اولنی احکامو کی چی کم غٹ غٹ مسائل ذکر سوی دی پا غا کی یو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زنی عباداتو باند دا تکلیف سوی دی کل قیام اللیل سو دا سنور دا غسی دوام دا چتا دا دعوت بل چاہتا ورسو دی دا ویسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دعوت خپل مراحل دی پا اول مرحلہ کی دعوت سری و پا پرتا باندی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن مجید او دا توحید دا دعوت انفرادی تور خلق تور کردی دی در دی بوری چی بیا دا اللہ رب العالمین دا خواست دی پا دی باندی امر سو چی فستع بی ما تو امر جهری دعوت بیا نبی علیہ السلام شروع کردی دی خو دلتا یو مهم خبر دادا چی کم وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی وحی را نازلی سولی نو نبی علیہ السلام جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام بے تنگ ونی ہوئی نو پا دی باندی با نبی علیہ السلام پا دیر تکلیف باندی سو نو در دی بوری چی نبی علیہ السلام دا دی ملاقات بعد روانی رخ پل کورت کورت رازی او علت بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہ چی دا نبی علیہ السلام زوجی مطہرہ و اغتا فرمائی چی زمیلونی زمیلونی د خوف او د ویرې د وجې سه هغه ته وایي چې ما پټ کوي ما پټ کوي نو تر دې پورې چې نبی علیه السلام هغه ته بیا دا واقعه بیانوي ورته فرمایي چې لقد خشیت علی نفسی زه پر ځان باندې وویرېدلم چې د یو غټ مشکله سره مخامخ کېږ نو د دې خدیجې رضی الله عنها حکمت ته وګوره چه دا ورطا فرمائی چه ایده اللہ رسول والله لا یخزیک اللہ ابدا از ما دی پا اللہ بانی قسمی اس کلب اللہ رب العالمین تا نزای کی زکا پتا کی دا سی صفات دی دا کمال صفتون دی پتا کی چه دا دا کمال صفتون پا یو انسان کی راسی اللہ رب العالمین دا اغا انسان ضرور اغا تعاون کی او اغا نزای کی انکا لتصل الرحم و تحمل الکل و تكسب المعدوم وتعين على نوائب الدهر سلا رحمك دو دوستان وقريبان سر الشك دو محتاج ودو فقير تعاونك او دا غسي بتاكي شش صفات دا صفات شبه انسان كي الله رب العالمين اغا انسان اغا نزاك نو دا اغا اول مرحلة دا نزول وحي
چې هغه په دې میاشت کې هغه پر یوویشتمه د رمضان مبارک په آخري عشره کې د هغه نزول سوی دی قرآن مجید. بالکل، جزاک الله خیرا مولیس محترم. تاسې د قرآن کریم هغه لومړني نزول ته اشاره وکړه. زه په دې دغه کې یو پوښتنه لرم چې لکه قرآن کریم الله رب العالمین د رمضان په میاشت کې نازل کړی، بیا په آخرانۍ لسیزه کې اعجاز د قرآن کریم، قرآن کریم څه اعجاز لري؟ دا د الله تعالی هغه کتاب دی چې خلک داسې علما کرام وایي چې لکه د رمضان میاشت د قرآن میاشت ده. داسې هم ځینې علما کرام وایي د دې اعجاز څه دی؟ د الله تعالی شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، دا هغه میاشت ده چې په دې کې د قرآن مجید نزول سوی. د قرآن مجید دا معجز کتاب دی، او دا هغه کتاب دی چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه ده. کله د نبی علیه السلام سره مخکې چې کوم انبیا هغه دې دنیا ته الله رب العالمین راستولی دي، هر نبی ته یو معجزه ورکړې ده. او د معجزې فایده دایي چې په هغه باندې عام انسانانو ته دا یقین حاصلېږي چې دا انسان د الله رب العالمین د خواست سره راستول سوی پیغمبر دی، او دا کمی خبرې چې کوي دا د ځان څخه نه کوي، بلکې دا د الله امر دی. مثال کې طور پر موسی علیه السلام ته الله رب العالمین هغه لکړی ورکړی وه، عصای ورکړی وه چې هغه به مار شو، او دغسې عیسی علیه السلام به مړی را ژوندی کوله، او داسې نور نبیان. نبی علیه السلام صحیح حدیث کې فرمایي چې ما ته چې کومه معجزه راکول سوې ده هغه دا قرآن دی. او دا داسې یو کتاب دی چې د دې په شان باندې یو د ټول انسانان که راجمع سي، د دې په شان باندې نه یو آیت نه یو سورت نه داسې قرآن جوړولی سي، بلکې قرآن مجید کې الله رب العالمین د ټولو انسانانو ته دا تحدي او دا چیلنج جوړ کړی. ان کنتم فی ریب ما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله، که چیرې انسانانو ستاسو په زړونو کې شک وي چې دا به آیا دا به د الله کلام وي که به نه وي، نو تاسو هم دانش ولاست، علم ولاست، فصاحت و بلاغت ولاست، تاسو هم داسې یو سورت جوړ کړئ. موږ وګورو د قرآن مجید کې ډېر مختصر سورتونه شته. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. په دوو لیکرو کې یو سورت دی. انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. په یوه نیمه لیکه کې دا سورت د هغه باوجوده د عربو د معاشرې جایزه که موږ واخلو، په هغه وخت کې دوی په دې فصاحت و بلاغت باندې ډېر نازېدل. په دې کې شعرا وه، په دې کې بلاغا وه، فصحا وه. نو دې د وجې سه که موږ وګورو دا د قرآن مجید یو اعجاز او معجزه وه چې نبی علیه السلام به په هغه وخت کې چا ته دعوت د اسلام ورکوي هغه به یې په څه طریقه باندې ورکوي؟ هغه به په دې طریقه باندې چې د قرآن مجید آیاتونه به پر هغه باندې قراءت کړل و به یې لوستل. نو هغه چې به واورېدله چې دا خو د انسان کلام نه شي کېدلی. دې ته وایي چې زه د پیغام و کتونکو او ناظرینو ته دا وایم چې د قرآن مجید خپل یو خاص حلاوت دی، او دا حلاوت که تاسو غواړي چې محسوس یې کوي نو تاسو عربي زده کړئ او د قرآن مجید ترجمه یې زده کړئ. که یو انسان دغه عربي زده کړي، عربي ژبه باندې د ده مهارت په هغه کې حاصل کړي، د هغه بعد بیا دی د قرآن مجید واوري یا ووایي، نو بیا دته اندازه لګېږي چې دا د عامې عربي سره د دې کلام چې هغه د الله رب العالمین کلام د دې څومره ډېر فرق دی. ځکه هغه یو غټ سمندر یو په یو څو الفاظو کې الله رب العالمین هغه راجمع کړي. نو ستاسو کوم پوښتنه د اعجاز د قرآن مجید اعجاز هغه په څو څیزونو کې دی. یو دا چې قرآن مجید چې دا کوم الفاظ دی او کوم اسلوب دی دا خپله معجزه دی. مطلب په عربو کې په هغه وخت کې کومې خبرې چې وي هغه په دوو طریقو باندې، یا په نثر باندې وي یا په شعر باندې وي. دا نه په نثر دی نه په شعر دی، یو نوی اسلوب دی د آیاتو، او دا اسلوب هغه نه پیژندي، او
په دې کې ډېر عجیبه تنسیق دی، په دې کې یو عجیبه د کلماتو اختیار خاص اختیار الله رب العالمین کړی دی. یو معمولي لفظ دی او دغه یو ډېر غټې معناوې په هغه کې پرتې دي. نو یو خو د دې اعجاز په دې اسلوب او په الفاظو او په لغت باندې دی. دغسې قرآن مجید که موږ وګورو د علم پخواني امتو قصص اخبار واقعات هغه الله رب العالمین ذکر کړی دی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم یا په هغه وخت کې د عربو سره داسې څوک نه وه چې هغه د انسانیت د تاریخ هغه ته معلوم وي، او په دونه دقیق انداز باندې الله رب العالمین هغه قصص واقعات په دې کې ذکر کړي دي. بلکې د را روان وخت ځینې داسې واقعات دي چې هغه ته هم اشاره کړې. مثلا په سورة الروم کې الله رب العالمین فرمایي چې غلبت الروم فی ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. رومیانو د فارسیانو په هغه وخت کې عالمي دغه دوه غټ طاقتونه وه، دې مابینځ کې جنګ راغلی، فارسیانو وګټل. نو الله رب العالمین په دې آیت کې دا خبر ورکوي نبی علیه السلام ته چې عن قریب به فارسیان یا فرس هغه به شکست خوري او رومیان به بیرته کامیابه کېږي، او هغه واقعي هغسې وسول. او دا وجه د الله تعالی د نبی صلی الله علیه وسلم ته زیر ورکړ به دا و چې کوم هغوی مجوس و فارسیان او هغوی اهل کتاب و د کتاب خاوندان. اهل کتاب هغه خو مسلمانان ته نږدې دي، کم از کم آسماني یو دین مني، که څه هم هغه محرف دیني. دغسې که موږ وګورو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله رب العالمین دا خبر ورکوي چې اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواج، دا إسلام بمختزي أو دا بدير نشركيج أو جزيرة العرب تبرسيج أو فوجنا فوجنا خلق عبر أن نوزي في إسلام كأو دا غسي مسول. أبو لهب هغا إنسان شاغا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا دعوت غش تشمنه، تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. دا هلاكت ذكر أو خبر الله رب العالمین دا هغه په ژوند کې ورکوي چې دی به تباه کېږي. دا هم هغه کولی شوی که څوم د درواغو ایمان او اسلام هغه راوړی وای چې زه خو دا د مسلمان څوم او زما د هلاکت خبر الله رب العالمین قرآن مجید کې ورکوي. نو دا هم د قرآن مجید اعجاز دی. دغسې د دې چې کوم مسائل د انسان د ټول ژوند سره متعلق چې کوم مسائل دي هغه ټول الله رب العالمین په دې کې ذکر کړي دي. نو د قرآن مجید دا یو اعجاز دی، دا یو چیلنج دی چې تر قیامت تر ورځې پورې به یو داسې انسان هغه نس پیدا چې هغه داسې یو کلام جوړ کړي، او که څوم هغه یو صورت وي که څوم هغه یو څو آیات وي. بالکل ډېره ښه موضوع ده، او رښتیا چې قرآن کریم د الله رب العالمین یو معجز کتاب دی. زه په دې ځای کې یو مهم مسله زما ذهن ته راغله. مولوی صاحب محترم، کله نا کله د روژې په میاشت کې د یو چا فکر نه وي، یا خوراک وکي یا څښاک وکي، او حال دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې وایي چې فإنما أطعمه الله وسقاه، الله رب العالمین دې سړي ته خوراک او څښاک ورکړی، چې څه په غلطۍ سره یا په ناپوهۍ سره د په ناخبرۍ سره دا خوراک یا څښاک کوي. ځینې خلک بیا وایي چې نه، دې ته به مونږ نه وایو چې مه کوه خوراک، ځکه دېره الله تعالی خوراک یا څښاک ورکوي، د دې څه خبرې وضاحت کړی وکړئ. په دې باب کې یو حدیث راغلی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من اکل او شرب ناسیا، چې یو انسان خوراک وکړي یا څښاک وکړي په حالت د روژې کې خو د ده په یېره باندې، او دا هم وختونه د روژې په اولو ورځ کې دا پیښیږي، انسان د روژې سره نه عادت، نو یو خوراک وکړي یا څښاک وکړي، نو وایي فإنما أطعمه الله وسقاه، په دې باندې د ده روژه نه ماتېږي، بلکې دا د الله ضیافت او میلمستیا وه چې ده ته یې ورکړه. اوس دلته مهمه مسله دا ده چې د ده روژه خو نه سوه ماته، آیا چې یو بل څوک دی ویني هغه به ده ته وایي چې د خوراک او څښاک بند کړه، موږ خو روژه ده رمضان مبارک په میاشته کې، که نه؟ په دې باب کې صحیح او راجع قول دا دی چې هغه به ده ته ورپه یادوي سر روژه ده، موږ په روژه کې یو، ځکه دا ولې په دې باب کې بل حدیث کوم راغلی چې من رآ منکم منکرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه. نو د ده په باره کې دا کوم انسان چې ویني د هغه په باره کې دا یو منکر کار، په روژه کې خوراک کول څښاک کول
نو دی په دې باندې مامور دی چې منکر کار دی ویني هغه دی ورته وایي چې دا موږ رو پروژه کې نو ته دا خوراک بند نو راجع قول هغه دی او د په کاروم دا د چې هغه د تور په یاد کې چې موږ د روژې په حالت کې نو تاسو دا خوراک او دا چشاک هغه بند کړي. جزاک الله خیرا. الله تعالی تاسو ته اجر درکړي. مولوی صاحب محترم، زمونږ د دې پروګرام وختم په دې ځای باندې پای ته رسیږي. نو د پښتلمی پروګرام محترم اوریدونکو، د پیغام تلویزیون کتونکو، زمونږ نننی پروګرام په دې ځای باندې سرته رسیږي. موږ سره مولانا ساجد صاحب، احسان الله ساجد صاحب په سټوډیو کې، د هغه نه یو جهان مننه کوو چې موږ ته د رمضان په میاشت کې چې کوم مهم وقایع دي، کوم مهم احداث مخته راغلي دي، هغه موږ ته په لنډ ډول باندې راوښودل، هغه موږ ته زده کړل. د دې سره سره هغه لومړی کومه غټه حادثه، غټه واقع چې وه، د قرآن کریم نزول، د قرآن کریم د نزول شروع کېدل، هغه و هغه موږ ته په تفصیلي ډول باندې بیان کړه. الله رب العالمین دې موږ او تاسې ته په دې رمضان میاشت کې د هغه د عبادت صحیح کولو توفیق راکړي، د قرآن کریم د تلاوت توفیق دې راکړي. وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.